تاسو زما د دې ویډیوګانو ته ویډیو ځان ته ایډیټ کول غواړئ نو د ویډیو ضرور وګورئ. په دې ویډیو کې زه تاسو ته ښیم چې تاسو څنګه ځان لپاره یونیک او پروفیشنل طریقې سره ویډیو ایډیټ کړئ. تاسو به زما ویډیوګانې کتلي چې زه په کومه طریقه ایډیټنګ کوم نو دا ټول په کیپ کټ کېږي او دا به تاسو له ښیم تاسو په کیپ کټ کې څنګه دا ویډیو ایډیټ کړئ. که ویډیو مو خوښه شوه نو ویډیو لایک کړئ او مخکې ملګرو سره ضرور شیر کړئ. په کمنټ کې یو څو ملګري زما نه تاسو کوي چې تاسو خپلې ویډیوګانې څنګه ایډیټ کړئ. نو کار یې هو ډېر زیات آسان. که تاسو دغه شان ویډیوګانې ایډیټ کول غواړئ نو دا ویډیو ضرور وګورئ، ځکه چې په دې ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې تاسو ځان لپاره څنګه دغه شان ایډیټنګ کولی شئ. کار مخکې ملګرو سره ضرور شیر کړئ، ویډیو لایک کړئ او چینل زما سبسکرایب کړئ. زو د ویډیو طرف ته چې ویډیو به تاسو ځان لپاره څنګه جوړوي. تاسو زما په دې ویډیوګانو کې خیال کړئ، زه په دې ویډیو کې چې دا کوم آیکن استعمالوم یا دا تصویران استعمالوم نو ریسورسز به تاسو د کوم نه ډاونلوډ کوئ. د دې لپاره هم مختلف ویب سایټ دی او ایپس چې پاره کې تاسو له دا ملایويږي. په لومړي نمبر چې زموږ سره کوم راځي دا غو نوم نه mixkit.co. تاسو کله په دې کلیک کولای نه کې تاسو له کاپی رائټ ویډیو ساوند افیکټس بیکګراوند میوزیک هغه پکې تاسو ته ملایويږي. ابل چې زموږ سره کوم ویب سایټ دی دا غو نوم د پیکسلز، په دې کې تاسو هم د کشانتي کاپی رائټ ویډیو او میوزیک ځان د پاره د کشانتي بالکل فری ډاونلوډ کولای شي. ابل چې زموږ سره کوم ویب سایټ دی نوم دی پری پیک، په دې کې تاسو ته هم آیکن تصویران او ویډیو تاسو ته د کې مختلف ملایويږي. یعنی مثلا ما په دې کې مین سر څوک تاسو کته شه سړو تصویران رااله او کوزه بار په دا آیکن باندې کلیک کوم، دغه آیکن و ما نو په دې کې تاسو ما سره خیال کړی آیکن چې کوم استعمالوم هغه ما د پر دې کې راشي نو تاسو د کشن دین دا هم را ډاونلوډ کولی شئ. اخیری اپ چې زموږ سره کم نه نو دا زما هم ډیر زیات فیورټ دی او ډیر زیات مخ وخت دی. او دې کې تاسو له سونه ویډیو غانی دی آیکن دی ایمیج دی ټول تاسو له سونه ملایوي غنو دا کاپی رائټ پر نه دی. تاسو باید کې دا خیال کوي چې کاپی رائټ پر ویډیو غان زنده پر را ډاونلوډ کړئ. د دې نوم دی پرنټس، دا تاسو له ایزیلی پ اپ سٹور پ اپ سٹور دواړو ملایو شي. ټول نمخ کې پتا تاسو ځان د پاره یو کیپ کټ را ډاونلوډ کړئ او یو پکس آرټ ایپ سو سیدا به ایزی تاسو له پلی سٹور او پ اپ سٹور دواړو ملاو شي. او تاسو خیال کړئ زه په خپل ویډیوګانو کې دا ګول سرکل استعمالوم ما زیړ او شنه سره دا به تاسو څنګه طریقې سره جوړوي. تاسو به پکس آرټ را ډاون او یا په دې پلس آیکن باندې کلیک کړئ، دا غې نه پس پتا تاسو په دې سی آل کلیک کړئ او دغه به دې بیک گراوند کې دا بل بیک گراوند ساده غونته ساده کړئ. یش دا زدا کا شانته واړوي نو تاسو لخت شیپ لیکل په دې شیپ لیکه تاسو به د کشانتی او سرکل تیار شي. نو دا کار راځي لیکل په دې په طریقه تاسو ځان د پاره کشانتی سرکل جوړول شي او پاګه کې بیا لګول شي. تاسو به کیپ کټ راکول او که تاسو داسې انټرفیس کار شي بر دا کم غش ورکړ په دغه ځای باندې کلیک کړئ تاسو د بده آیکن نه کار شي. نو ډیر کسان دا اګنور کوي او دا لرک سي دي نو دا زموږ مخکې په کار راځي. خاص کر دا بیک گراوند ریموو والا او انهانس ایمیج والا دا زیات تر زموږ په کار راځي. تاسو په دې نیو پروجیکټ کلیک کړئ او دې کتا سو خو تصویر ځان د پاره یو سلیکټ. تاسو چې خیالو کې د ښکته په کوم نمبر چې کوم لیکل ایکسپیکټ ریشو تاسو چې کله په دې باندې کلیک کړئ تاسو ته مختلف سکرین ښکار چې په کوم سکرین کې تاسو ځان د ویډیو جوړول غواړئ نه به تاسو د کې کلیک کړئ. تاسو کته شي انستګرام والا ټیک ټاک والا یوټیوب والا نو زه دې کې ځان لږه ټیک ټاک والا سره کوم د 9.16 چې لیکل په دې باندې کلیک کوم. تاسو چې کله دې کې یو تصویر سلیکټ کړئ نو داغه دا رڼا ډیره زیاته تیزه نو سم نه ښکاري. په دې کې بیا موږ ستډیټینګ کوو نو هغه مزیدار نه ښکاري. دا به تاسو څنګه کم شي د دې لپاره دوه طریقې. تاسو دا لیر دا سر د کشانته واړه اندغه د اپوسټی چې کوم لیکلی په دې اپوسټی باندې چې کلیک کړئ تاسو کته شه د سر د دې کلر هم سیوا کول شي. او بل طریقې چې لزه کوم خیم نو زه زیات تر غپ خپل ویډیوګانو کې اپلای کوم. تاسو به دوباره په دې ایمیج باندې کلیک کولای او لک بده خورا شي. ماسک چې لیکلی په دغه باندې کلیک کړئ او دیک پد دې کې تاسو دا سرکل ښکاري په دې سرکل ما کلیک کو نو دا بر دا کوم ایرو چې دا چې زله غرا کاګم تاسو کته شه زموږ د بیک گراوند چې کوم کلر او هغه لک بدل شو. او بل طریقې چې زموږ سره کمدانو پاغه کې تاسو د خپل تصویر چې کوم بدلوي لکه زما سره تصویر نه خو خدا زه بدلوم دا غیم دوه طریقې. یو طریقه چې کمدانو پاغه کې تاسو د خپل د ځرا واړه اند ډیلیټ کول شي نو د سیسټم څنګه سونه ایډیټینګ کړی هغه د سر رزي نو چې کومه طریقې پلی کوم نو هغه دا یو ده. تاسو تصویر د کشن کلیک کړئ او دا شر به دغه شانتي واړوي د ریپلیس چې کوم لیکلی په دې ریپلیس باندې چې کلیک کړئ تاسو کته شه زموږ سره به خپل تصویر ځان سره کړئ نو هغه باندې به ایډیټینګ د کشن ته اپلای شي. چې کلم په دې بیک گراوند کې او بل سره اډ کړئ تاسو دا کته ورلې کاری په دې ورلې چې کلیک کړئ تاسو به دې کې د غلط کې نور ارسه هم اډ کولی شي. اوس راځو کی پریمینګ طرف ته. نو کی پریمینګ نوم به پیژنې چې کی پریمینګ څه ته وایي. کی پریمینګ دا مطلب دی چې یو ایمیجز یا تصویر دې تاسو هغه د یو ځای نه بل ځای ته په اسانه وړي شي. یعنی تاسو هغه سایز وړو
وک کوي غټوي تاسو د کشن دي صرف کی پریمینګ په طریقه کولی شي خو تاسو وای چې دا په انیمیشن کې خوم کی انیمیشن تاسو ته صرف ازادي نشي درکول کی پریمینګ تاسو ته ازادي درکول شي انیمیشن ځکه نه درکول پاره کی تاسو د خپل چې میجر دي صرف سپیډ سیوا کولی شي او په دې کې تاسو له هر قسم ازادي درکول شي ان تاسو د خپل تصویر تیز بوزي یا سوړ کی کوي نو هغه تاسو کولی شي اوس راځو د پریکټیکل طریقې طرف ته مدل دغه اوس یو آیکن والو زه مې چې دا آیکن د دې ګټ نه دا هغه سر نه دې ګټ تراشي مونږ دا پتا څنګه راواله بر دا پلس والا آیکن چې خمکارین دې ته ویا کی پریمینګ نو کته چې ما په دې کی پریمینګ باندې کلیک کو زما سره یو کی پریم ولګیدو اوس زه لګ مخ کې زم او یو بل کی پریم لګوم نو ما بل کی پریم ولګولو او دا آیکن ملک کا ترا واستو اوس کو زدا ویډیو اوله ګم نو تاسو کته شه زنګ چې کم آیکن دا د بره نخ کا ترالو تاسو به زما په ویډیو غانو کې دا بل چې ویډیو غانو کې دا خیال کړی یا چې تصویر د کشان ناشي او دا غره د سر ناس روحي جي نو دا یو افیکټ دا وتا ځان د پر سنگ کریټ کوي تاسو به سیمپل د کشان یو تصویر راولې دا غزیلا زه به د تصویر د سایز لګ برابر کم او بیا به لګ د خورا شه مو دا ماس چې کم خان ماس باندې به کلیک کم تاسو کته شه ما سر ډیر زیات ماس کراله زه په سرکل باندې کلیک کم تاسو کته شه زما سر سرکل ګول شو نو تاسو دا کار اوس د سړنه زو جدا کومه مدا به دا کشن دا سرکل زونی سما او لګ به برابر بوز دا به دا غری تندی پور دا کشن ته برابر کومه نو تاسو خیال وکړو زمان حقیقت نیم تصویر چې دی غیب شو او بر صرف د سر اخکاری دا د کشن ته واپس راخکاره کی دوباره به تاسو دا کشن په دې تصویر باندې کلیک کولای دی به یو ډوپلیکیټ یعنی یو کاپی والے او هغه به دا کشنونو سره دا تصویر شاته وخته به راواله دوباره بیا دا سر د کشن ته واړې او په دې ماس باندې به کلیک کی ماس باندې کلیک کړي له به هیڅ ګوتې نه وړي که دا انوار چې کم ښکاری په دې انوار چې کلیک کړي تاسو به دا باقي نور تصویر سره دا به د کشن ته راښکاري زه راځم او د کی پرمینګ په مدد سره زه د دې نه اثر د کشن ته چتو تاسو به د کشن د ګړو منی باندې به کلیک والے او دې کې به یو کی پرم ولګوي دوباره به تاسو د دویم لګ یو سیکنډ مخ کې شي او یو بل کی پرم ولګوي او دا سر به د کشن ته لګو چت کی اوس کو تاسو لږه دا ویډیو پلی کوم تاسو کته شي دا تاسو نه د کشن د سر اوچت چو زه یې مچ دین د کشن ته سر او زین زبا کې د کیپ کټ لوګو استعمالو ما لوګو لا را وسدل ته کی دا لوګو به د کشن ته کلیک کی او بیا به د کشن د لیر چې کم کر په دې باندې به کلیک کی او دا به د دروانه بالکل اهیر لګو زین دا به د کشن ته به دې کې ولګي ختم شي اوس زه یې مچ د کیپ کټ تعلق د کشن ته سر نه روزي زبر دا کیپ کټ دالو هوا ما او بل سر کې به یو کی پریم ایڈ کم یا به یو سیکنډ مخ کې لښ موبایل کی پریم به ایڈ کم او دا دا وا تصویر به د کشن ته لګبر بولم نو کو تاسو لږه دا ویډیو پلی کم تاسو کته شي دا د سړی سر نه دا شانت د کیپ کټ لوګو وروت سر ازو یو شارټ ویډیو جوړو وزن د پاره یو تصویر دی لراولې اډیو چې کم دی هغه به ایڈ کې بیا چې کومه خبره کیږي تاسو باغه دي کې ایډ کاوي چې هله کو نو هله کو د پاره وزه دی کې یو آیکن ما سره زباغه دي کې ایډ کم پدی اورلې باندې به کلیک کما اوورلی باندې مې کلیک کو غمه دغه درا وسو دا به خپل حساب سره د کې برابر ولګوم ما دا خپل حساب سره دغه سره برابر کو او لګم د سایز ملي ګوړو کې کو او بیا په یو کی پرم دغه تل ولګوم زه مچ دا بر نه حق ته راشي نو زه به کې یو کی پرم د سر کې ولګوم او وړو کې به کوم او دا بر سکرین ته بوزم مې به دوباره لګ مخ کې لرم معمولی او یو بل کی پرم به ولګوم او هغه د کسونو سم او واپس په حق تر والے مو غټ پی کما دوه خبرې نو دوه لپاره به ما سر دا یو آیکن چې کم دې زبدا استعمال کما ما دا یو اولو دا میرا واسو دې سایز بنده کسه برابر کو دا برانی به د غشن 1910 صاحب بم د غسر یو شان کما بیا به دوباره راشم د حق ته کم ایمیج چې کم دې دوه بدا یو کلیک کما دې پر سر کې یو کی پریم ولګوم او دا به وړو کې کوم وخت ته بوزم بیا به دوباره لګ مخ کې لښم یو بل کی پریم بوله کوم دا به د بره نه راواله ما او غټ پی کوم چې کله غټ کم تاسو کته شي مخ د غسه خپل حساب سره دا برابر اوله ګولو بر راځي نه چې دا به واپس به بر لړ شي دا سړو والے کنه زه به دا یو بل کی پریم اوله کوم او چې لګ مخ کې راشم نو یو بل کی پریم بوله کوم او غو د کسي دا بر آیکن به د کسي بره بوزم بیا به راشم او تاسو کوم خبره کوي خوشحالي نو ما خوشحالي د پرده یو آیکن نه ډاونلوډ کو بیگراوند نمو به کلیک کوم دینه بشک د کشن شت بیگراوند ریمیو کوم بیا به د کشن تر والی مو دا هم د کشن په خپل حساب سره دی کی ز برابر اوله کوم زبه دې پر سر کې یو بل کی پریم اوله کوم دا هم د کشن وړو کې کوم وخت به بوزم یو به مخ کې لال شم یو بل کی پریم بوله کوم دا بره والی مو دوباره به د کشن د غټ کوم په چې زما سره کوم آیکن خای نو تاسو د پاره نو تاسو د پاره ما صدای وای کنده دی و سر کوم یو کی پریم لګم وړو کې وکم او لګم مخ کړه شم بل کی پریم بو لګم او غټ پې کوم د ښه شانته به تاسو دا ټوله ویډیو د ښه شانته برابر کې زب بیا یو بل آیکن نه ولې محاله کو نو خلکو د پاره وځي یو بل آیکن دا غرا ولې مو دې پسر کوم کی پریم لګم او دې سیټ لګې غیب کوم بیا بل کی پریم لګم او لګم مخ کې برا شم خوشحالي نه ورکې نو ورکې د پاره وځي دا کراس را ولې دې سر کوم یو کی پریم لګم دا ودا غټ کوم لګ مخ ته ولاړ شم یو بل کی پریم بوله ګومه
او دې دا سایز به دا کشانتې زه وړو کې کوم ته معلوم نه ما دا آیکن نه ډاونلوډ کړو مکه جوړې سا په دې سر کې بیکګراوند ورته ریموو کوې دې په سر کې هم زه یو کی پریم ولګم مخکته به بوزم لږ به مخکې لاړ شم موبایل کی پریم به ولګم وړو بره به راولم او واټ پې کوم دا کشانې به تاسو دا ټوله ویډیو دا کشانتې اوکې دا ویډیو پلی کوم میوزیک ته استعمالو مزه کلیک والا دا ټولر چې کوم دام تاسو په دې کې ملاو شي تاسو به دا ولته په دې اډیو باندې کلیک کې بیا په دې افیکټ باندې کلیک کې دې کې تاسو ډېر زیات بل ها افیکټ مې ملاو شي دا خلک خپل حساب سره لګي چې څنګه خو هم کشانتې لګي نو ما دا خپل حساب سره اوله ګولو او دا څه خدای ټیم ډېر لینو تاسو له دا ویډیو لګ اسکیپ کوم او ویډیو زر د کشانتې ډاٹ کوم نو تاسو له دا ویډیو لګوم اوس ویډیو وګورئ ژوند به درته دا دوه خبرې ضرور خي چې خوشحالي به ځان له پخپل ورکه سوک هم چاره خوشحالي نه ورکي تمه به صرف د الله تعالی نه ساتي کچری د بل چانه دي تمه وسات ویډیو تاسو کته په دغه طریقه به ځان ته ویډیو د کشانتې ډاٹ نو سره ترا کې اجازه ملاوي ګو په بل نیکسټ ویډیو کې